بسم الله الرحمن الرحیم. د رازو ورډ پروګرام موږ تاسې ټیبل ډیزاین ټیب مو ویلو. نن شروع کوو لیاوټ ټیب. یوه خبره، تېره ورځ چې موږ په ټیبل ډیزاین کې دغه ما تاسو ته دغه وویلی، ما چې زه افلا درته وښیم یو دوه درې کالمه اضافه کړم. په دې ځای کې که ستاسو پیدا وي ما تاسو ته بینډیډ کالمز ویلی چې نه عملي کړي. هغه علت دا و چې عملي کېدی، خو موږ دلته دغه بینډیډ کالمز ټیک مارک نه ورکړي. اوس به یې درته عملي کړم. دوه مو انتخاب کړه، اوکې کې او بینډیډ کالم ورکړئ. ګوره دوه کالمه په یوه رنګ، بیا دوه کالمه ساده، بیا دوه کالمه بل رنګ. نو هغه پرون دا ټیک مارک ونه ورکړي، نو ځکه نه تطبیق کېدی. رابطو لیاوټ ټیب ته. په لیاوټ ټیب کې لومړی دلته سلیکټ لرو. سلیکټ معنا انتخاب. دا جدول به پلا بشپړ کو. ریمارک رابسو لیاوټ ټیب. او په لیاوټ ټیب کې لومړی دلته لرو سلیکټ. سلیکټ سیل یوه خانه انتخاب کړه. سلیکټ کالم ټوله کالم انتخاب کړه. سلیکټ را دغه را انتخاب کړه. د کمال پرای کې ولاړ دی سلیکټ را. سلیکټ ټیبل ټوله جدول انتخاب کړه. لنډ خبره دا چې په کوم سیل کې ولاړ دا انتخاب دی. که کالم انتخابو لاندې راکش کړئ، که چیرې د لاین د خوا څخه لوړ ته کش وي دا چپه کلیک ونیسئ، که موس لوړ کش کړئ او که را انتخاب وي راسته طرف ته یې کش کړئ. که مسواره ګانې انتخابولې موس لاندې پسې راکش کړئ ټول انتخابېږي. او په دې ځای کې دغه کوچنی شان کلیک کوئ ټول جدول انتخابېږي. نو کله چې موږ تاسې انتخاب وکړو، که چیرې په کیبورډ کې ډیلیټ بټن و یوازې لیکنه ډیلیټېږي، جدول پاتېږي. او که تاسې باکس سپیس بټن وي هم یې لیکنه ډیلیټېږي او هم یې جدول ډیلیټېږي. کنټرول زیډ. دوم په دې ځای کې چې موږ تاسې لرو هغه ویو ګریډ لاین لرو. ګریډ لاین درته ښکاره کړم که یا دا معنا که تېره ورځ تاسو باید موږ وویلی چې نو باډر ورکړه. اوس ګورئ موږ تاسو ته دا ګریډ لاین ښکاره کېږي. که تاسو ورته چې دا ګریډ لاین مه ښکاره کړو نو بیا نه ښکاره کېږي. کنټرول زیډ. دوم په دې ځای کې موږ تاسو چې لرو ټیبل پراپرټیز لرو. پراپرټي خپله د پراپرټي جمع ده. پراپرټي معنا ملکیت. دلته د پراپرټیز څخه مطلب د دغه جدول اندازه، دغه جدول مشخصات دي چې لومړی په دې ځای کې سایز لرو. پریفرډ ویډیټ دا معنا چې د خانو بردوالی څونه او دغه اندازه زه په یې درته وکړم که پرسنټیج په فیصدي درته راوړم. کله چې اوکې کړو موږ تاسو ته په هغه اندازه راځي. دوم بل په دې ځای کې الاینمنټ لرو. الاینمنټ موږ تاسې مخکې ویل دي چې دغه جدول په چپه طرف کې راسي، په مابینځ کې راسي، که راسته طرف ته راسي. اوکې کې هغه طرف ته راځي. دا که ستاسو پیدا موږ په هوم ټیپ کې ویلي نه. کنټرول ای سنټر، کنټرول آر رایټ راسته طرف، کنټرول ال لیفټ چپه طرف. بل هم په دې ځای کې که چیرې موږ تاسې اوس لیفټ وچاکو، په دې ځای کې انډنټ فرام لیفټ لرو چې د چپه طرف ګوره د راسته طرفو د مابین څخه نه ټاکل کېږي، یوازې د چپه طرف څخه انډنټ ټاکل کېږي. انډنټ موږ ویلو چې 15 سپیس ته یو انډنټ وایي دی. سو انډنټ درته راوست کوم چې اوس دونه انډنټ دا دې راوست کړي چې موږ تاسې انډنټ په هوم ټیب په پاراګراف کې دلته مو ویلو. انډنټ دا د انډنټیشن دلته ویلو. پراپرټیز. بل هم په دې ځای کې موږ تاسې ټیک سټاپینګ لرو. ټیک سټاپینګ دا معنا چې دغه که چیرې موږ تاسې لیکنه ورسره کړې ده جدول سره، دا جدول به لږ داسې ونیسو چې اراونډ 4 طرفه یې خط راسي. اوس په دې ځای کې موږ تاسو ته په پراپرټیز کې ویل کېږي نن ته دا ځای ختم ورسره راغلو، بس لوړ راغلی دی، خط لاندې نسته ورسره.
او که تاسې په دې ځای کې ورته وایاست چې اراوند څلور طرفه یې خط راوله نو بیا د دغه لیکنې څلور طرف ته دغه جدول لیکنه دا درته راغله که تاسو وګورئ څلور سره طرفونه یې لیکنه لري. زه دا وایم بل په دې ځای کې موږ تاسې ټیبل ډایرکشن لرو. ټیبل ډایرکشن دلته یو شی پوزیشن لرو. پوزیشنینګ دا معنا لري چې موږ تاسې پوزیشنینګ دا معنا چې موږ تاسې د دغه ټیبل پوزیشن په خپله خوښه وټاکو. لومړی په دې ځای کې یو هوریزنټل دی یو ورټیکل دی. ورټیکل یعنې په جګوالي، هوریزنټل معنا په افقي ډول. نو دی تا ته وایي دی چې راولم په چپه طرف کې راولم، په راسته طرف کې راولم، انساید او آوټ ساید که ستاسو پایله چې موږ تاسو به هغه انډنټ ټاکئ په هغه ځای کې چپه طرف ته راوله. دی وایي زه چې چپه طرف ته راولم د صفحې چپه طرف ته یې راولم، که د مارجین چپه طرف ته راولم او که د کالم چپه طرف ته راولم. هغه چې هر یو تاسو ټاکئ په دې ځای کې وټاکئ. او دا هم په جګوالي دغه خبر دی چې د پاراګراف سره راولم که د مارجین سره راولم. کله چې تاسو وکې کړئ زموږ جدول په هغه اندازه ګورئ دلته د مارجین سره راغلی. که تاسو ورته ویل چې د پیج سره راغلی، که تاسو ورته ویل چې د مارجین سره یې راته راوله نو بیا دی موږ ته د مارجین سره راځي. ګورئ دا زموږ صفحه د مارجین سره راغلی. دلته وګورئ خطکش د ګریډلاین به زه وښیم چې بیا تاسو ته معلوم سي. ویو ګریډلاین ګورئ دا زموږ ته سي مارجین دی د میده خانې. نو دی د میده خانو نه دی درته وتلی. پراپرټیز پوزیشنینګ په دې ځای کې. بل په دا ځای کې موږ ته نو دا هم په عمودي ډول هم دغه رقم دی. بل په دا ځای کې ډسټنس فرام سراونډینګ ټیکسټ لرو. دا معنا چې دغه جدول د څلور طرفه خط چې ستا نو ټاپ د لوړ طرف څخه دی څونه کښته، یعنې دا معنا چې دا خط دونه زنجي لوړ د لوړ طرف څخه. بټم دا معنا چې د لاین طرف څخه چې خط دونه زنجي کښته وي، او لیفت د چپه طرف څخه چې خط دونه زنجي لري، رایټ د راسته طرف څخه دونه خط زنجي لري. کله چې وکې کو په هغه اندازه باندې دلته درته راځي. کنټرول زیډ. بیا هم پراپرټیز. بل په دا ځای کې پوزیشن ته راځو. موو وذ ټیکسټ. ګورئ دا ډېر مهمه خبره ده. موو وذ ټیکسټ دا معنا لري چې اوس ګورئ که موږ تاسو دلته ولاړ یو که انټر و هم جدول نه راته کېږي، جدول پر خپل ځای پاتې. دا باید موو وذ ټیکسټ یې کوو موږ تاسو، دی باید حرکت وکړي. پراپرټیز پوزیشنینګ موو وذ ټیکسټ. دا د موو وذ ټیکسټ انتخاب دی خو بیا هم دی حرکت نه کوي ناځوانه. کنټرول ان نوې صفحه. نو که موږ تاسې دلته اوس یو جدول اډ کړو، اوس ګورئ که موږ تاسې انټر و هم جدول اته کېږي. پام وسته هم جدول اته کېږي هم خط. دغه ته ویل کېږي موو وذ ټیکسټ. ته د خط سره حرکت ورکوه. او که موږ پراپرټیز ته راسو بیا هم پوزیشن اراوند څلور طرف انتخاب کړو. نو بیا په دا ځای کې الاو اوورلپ دا معنا چې یا دته پر خپل ځای اجازه ورکړئ چې پر خپل ځای ښول کېږي. نو موږ ورته وایو چې موو وذ ټیکسټ د خط سره که دا ډېر مهم دی. ځینې وخت داسې چې جدول مو لاندې راغلی یا مو جدول لوړ پاتې لیکنه یې لاندې راغلی، همیشه باید حرکت ورسره وکړئ. دا ما خبر ده چې ټیبل ډایرکشن دی چې رایټ لیفټ دی که لیفټ رایټ چې پښتو مو ویلو. دا هم بارډر شیډینګ دی چې یادونه مو ځینې وکړه. پیج بارډر یې موږ په ډیزاین ټیپ کې راځي. او دا هم د دا اپشن دی. اپشن دا معنا لري چې اوس دغه دوې خانې چې موږ اضافه کړي دي دلته ډیفالټ سیل مارجین لرو. دا سیل مارجین دی دلته هم راځي دا خبره. اوس دا معنا چې دغه ټاپ سیل مارجین که موږ ټاکو دا معنا چې په دغه یوه خانه کې مثلا زما دلته لیکنه وکړم. اوس مثلا موږ دلته نیم ولیکئ. دغه د لوړ طرف، چپه طرف، لاندې راسته طرف دا خو موږ کولی دي. خو که موږ غواړو چې په مارجین سره دا شی وټاکو دا دلته کول شو په سیل مارجین کې. نو پر سیل مارجین باندې به موږ کلیک وکړو. اپشن ته راسئ. دلته ټاپ د لوړ طرف څخه چې خط دونه راکښته وي. دا معنا چې په یوه خانه کې دا خط دونه راکښته سي. او دارنګه د بټم څخه دی د لاین طرف څخه چې دونه وي، د چپه طرف څخه مثلا دونه وي، د راسته طرف څخه هم دونه وي. کله چې تاسې دغه طرفونه اندازې وټاکلې اوکې کړئ په هغه اندازه په یوه خانه کې لیکنه کېږي. ګور د ټول طرفو څخه هغه اندازه ده. اوس ډېر غټ سایز موږ وټاکئ، باید کوچنی مو ټاکلی وی. بیا هم اپشن بیا په دې ځای کې الاو سپیسینګ بټوین سیل د دوو خانو په مابینځ کې فاصله راوله. که غواړو چې دغه دوې خانې په خپل منځ کې فاصله ولري نو دلته کولی شو. automatically resize to fit content. د دې بیا مفهوم دا دی چې د خانې په اتومات ډول دونه راوله څونه چې زه لیکنه پکې کوم. اوکې ګوره د دوو خانو په مابینځ کې په هغه اندازه فاصله راغله.
بیا هم پراپرټیز ته راځو. په پراپرټیز کې په دې ځای کې موږ تاسې را لرو، د را سیټینګ لرو. په دې ځای کې تا ته وایي دغه یوه خانه چې موږ انتخاب کړی دی د دغه را سپیسیفای هایټ جګوالی وټاکلي. دا د جګوالي مفهوم دلته موږ تاسې راځي. هر دلته په دې ځای کې تا ته اګزاکټلي کاډمټ چې دغونه راسي یا اټلیست کم تر کمه چې دغونه راسي. په دې ځای کله چې اوکې کوي په هغه اندازه درته راځي. کنټرول زیډ. بل هم په دې ځای کې الاو راس ټو بریک اکراس پیج دا معنا لري که چیرې موږ تاسې ډېره لیکنه کړې په دې ځای کې که په د یوه صفحه کې لیکنه کوو مثلا هغه بلې صفحې ته د یوه خانه اوړي نو دی تا دا خبر کوي چې دا زه اکراس کړم ټوله واړم که یوازې دغه یو دانه واړم. کنټرول زیډ. اوس ګورئ که موږ تاسې ډېره لیکنه کوو موږ تاسې په لیکنه کې ماضي پلا معلوم سیل ته دا نور خانې هغه فټ کنټینټ مو ورکړی دي. اوس ګورئ ټوله سیل یې راته کوي نو ته په دې ځای کې دا ورته ویلی سې چې ټوله سیل درته راته کړمه یعنی معنا الاو راس ټو بریک اکراس پیج ماته که که دا ټکمار نه وز نشته کړی بیا به نه درته کېږي. بیا تاسې کولی سئ چې نیکسټ او دې راګان ته ولاړ سئ هغه د نوي راګان ته درته راسي. ګوره زموږ جدول یې اکراس بریک. بل په دې ځای کې چې موږ تاسې لرو هغه ریپیټ هیډر repeat as a header raw at the top of each page. دا ټکمار را دلته راځو دا معنا چې دغه عنوان د هرې صفحې په سر کې تکرار راولو په جدول کې دلته یې درته وایم. نیکسټ را بلې راته ولاړ سه پرې ګوره اوس په دویم او درېیم رای کې ولاړ دی. هغه مخکې چې نه سو پرې هغه علت دا و چې موږ تاسې لاندې را نه درلوده لیکنه مې نه وکړې کوم لیکنه کړې وای ټوله لیکنه یې لاندې راته کول. دا هم کالم د یو کالم اندازه ده. کالم پریپیډ ویډیټ دا یې بردواله دي دا دې په دې ځای کې وایم درته. نیکسټ مخته کالم ته پرېږده شا کالم ته بېرته راسه سیل د یوې خانې څلور طرفه ټاکل چې دا یې دلته یې درته وایم. ال ټیکس دا معنا چې دغه جدول ته نوم ورکړه. دا جدول ته موږ نوم ورکوو. دغه جدول نوم بیا زموږ دپاره ګټه دا کوي که موږ تاسې د ګوټو په واسطه غواړو چې یو جدول ته ولاړ سو نه پرون فاتحې داسې په ګوټ کنټرول جي چې موږ ویلي چې ته ټیبل ته ولاړ سه نه نو دلته به ته هغه د ټیبل نوم ورکوي چې کوم ټیبل ته ولاړ سم هغه د ټیبل نوم موږ په دې ځای کې ورکولی سوی. بیا هم ټیبل ته راځو. په ټیبل کې په دې ځای کې لرو ډراو ټیبل لکه څنګه چې مخکې یادونه کړې او بل ټیبل درته جوړ کړه یو بل جدول درته جوړېږي. سیل راو کالم په اضافه کېږي په مابینځ کې اضافه کوي په چپه طرف کې اضافه کوي هر ځای ته چې تاسو زړه غواړئ ورې اضافه کولی سئ. اریزر تخته پاک دا معنا چې دا څه هره ته پاک هغه ځای تاسو ته ډیلیټېږي. بل په دې ځای کې ډیلیټ لرو. ډیلیټ اوس ګورئ سیل را کالم تاسو پېژندلی دي نو ساده خبره ډیلیټ ټیبل ټوله جدول ډیلیټ کړ ټوله جدول ډیلیټېږي. کنټرول زیډ. ډیلیټ را دغه را راته ډیلیټ کړه یا د کمال کار پرېښوئ نور نه دي په کار بس په ډیلیټ کمال کلیک کړئ هغه ډیلیټېږي. دغه رقم کالم دغه ټوټل کالم ډیلیټ کړه هغه کالم ډیلیټېږي راته. او همدارنګه سیل یوه خانه ډیلیټ کړه دا هغه و چې ټوله کالم ډیلیټ کړه ټوله را ډیلیټ کړه د چپه طرف سیل ډیلیټ کړم که د لوړ طرف ته یې ډیلیټ وي هغه دا دې ورته رس کېږي. بل په دې ځای کې موږ تاسو لرو انسرټ اباو را د دې پر سر لوړه راوړي اضافه ګوره د پر سر راوړي اضافه کوي دلته ولاړو ته د پر سر راوړي اضافه کړه لوړې راوړي اضافه کړه هر څو راګانې ته اضافه کوي او که دلته ولاړه چې انسرټ بلو لاندې ور اضافه کړه بیا لاندې اضافه کېږي. که ته غواړې چې مثلا فادر نیم راڅخه پاڅوي دي کالم اضافه کوي نو په دې ځای کې تاسو کولی سئ چې کالم اضافه کړئ. رایټ راسته طرف ته اضافه کوي مثلا موبایل نمبر در څخه پاڅوي ته بالکل دلته کولی سئ چې رایټ راسته طرف ته کالم اضافه کړه زما څه موبایل نمبر پاته سوی. بل په دا ځای کې موږ تاسو لرو میچ سیل. میچ سیل دا معنا لري چې ته څو خانې ماته سره یو ځای کړه که دا جدول شکل زنجیسته کو یو ساده شکل جوړ کو. اوس ګورئ تاسې خپله تذکره وګورئ داسې دوې درې خانې انتخاب سوي هلته یې پېژندګلوي لیکلي او لاندې بیا نوم د پلان نوم دا شان غلي. مثلا که موږ غواړو چې دغه ټول خانې سره یو ځای کړو دا خانې ټوله سره ځای کوم یوه خانه ځین جوړ کړه بس پر میچ سره کلیک وکړه ګورئ ټوله سره یو ځای سوه یوه خانه سره جوړ سوه. دلته راسئ عنوان ورته ولیکئ کندهار یونیورسټي آل سټاف سالري لیست دا یو عنوان دی چې موږ تاسو ورته ولیکئ. بل په دې ځای کې موږ تاسو لرو سپلیټ سیل. سپلیټ سیل دا معنا چې ته دغه یوه خانه ماته پر برخو ویشه یعنې په یوه خانه کې جدول جوړ کړه کلیک پر وکړي نو دلته موږ ته وایي نمبر آف کالم څو کالمونه غواړې نمبر آف راز څو دانې راګانې غواړې هغه راګانو تعداد وټاکو.
بل په دې ځای کې وای میرسل بیفور سپلیټ مخکې چې څه سپلیټ کوم هغه میرج کله کله اوس چې مخکې درته ویلي اوکې که په هغه اندازه غونه راګانې او غونه خانې راغلي کنټرول زیډ. بل په دا ځای کې لرو سپلیټ ټیبل. سپلیټ ټیبل د جدول پرې که دا جدول لوړه خوا لاندې راوله دا جلا که دا بل جلا که دا جلا جدولونه سار یو خپل جدول جلا سو دا جلا سو دا جلا سو کنټرول زیډ. بل هغه مخکې خبره چې موږ کړې هغه دا د بیا راله اټوپیټ کنټینټ خط دونه راوله خانې څونه چې خط هر څونه چې لیکنه کوي غونه به د خانې غټېږي مثلا دلته لیکو کمال هغه ګوري خانه غټه سول دغه رقم په دغه ترتیب سره دا نور یم اټوفیټ وینډو د خط کش په اندازه یې راوله دغه د خط کش سایز چې ما هر څونه ټاکلی دي دوی چې ټوله په دغه اندازه یي سایز یې د غونې. او بل په دې ځای کې لري فکس کالم. اوس ګوري که دغه موږ تاسې اټوفیټ وینډو کړي که دا خانه غټېږي په مقابل کې دا نور خانې کوچنۍ کېږي او که تاسو ورته ویلی چې یا اټوفیټ فکسډ کالم ایډیټ د دې مفهوم دا دی چې یا نورې دغه اندازه ده مې جګوالی ټاکه او مې بردوالی ټاکه اوکې که بس اوس چې لیکنه کوي په دا خانه کې ځایږي که نه سو ځای نو لاندې راته کېږي. بل په دا ځای کې لرو کالم ویډیټ که غواړو چې کالم هایټ که غواړو د وبخښه را هایټ که غواړو چې د را جګوالی وټاکو په دې ځای کې کولی شو جګوالی وټاکو او دلته کولی شو دا بیرته ډیکریز کم یې کړو. په دې ځای کې ډسټریبیوټ راز لرو. ډسټریبیوټ راز دا معنی چې دغه ټولو خانو سایز یو رقم راته راوله د ټولو خانو سایز یو ډول راغلی. بل په دا ځای کې لرو کالم ایډیټ د کالم بردوالی وټاکه دلته 400 کالم بردوالی ټاکي دلته کولی شي او په دا ځای کې کولی شي کم یې کړي. ډسټریبیوټ کالمز ټوله کالمونه په یوه سایز راوله. بل په دې ځای کې چې موږ لرو دا سایز به زور کوچنی کم. بل په دې ځای کې موږ چې لرو پر دا ځای که کلیک وکړو نو دا شی نشته دا فقط هغه ځای سره لینک ورکول سوی و هغه ځای راته راخلاص کړي. دلته هم خاص شی نشته چې هغه سلو راګانې مو اضافه کولی. بل په دې ځای کې موږ الاینمنټ لرو که چیرې د یوې خانې سایز غټ کړو یو ځل اوس دغه لیکنه چې موږ کړې دا درې ځای راوستلی سو لوړ په چپه طرف کې لوړ په چپه طرف کې لوړ په منځ کې لوړ په راسته طرف کې دې درې بیا ډولونه لري لوړ په منځ کې په لاندې برخه کې نو دې درې هر ډول تاسې انتخابوئ هغه انتخابوئ. همیشه کوشش وکړئ چې دغه منځ څخه استفاده وکړئ سنټر. بل په دې ځای کې موږ چې لرو ټیکس ډایرکشن لرو دا لیکنه سره کوم وسرخوم نه تاسې لیدلې یا شماره داسې لیکل سوي ګڼه چې لیکل سوي دا دلته کولی شئ تاسې ولیکئ ټیکس ډایرکشن وظیفه. بل سیل مارجن دی د یوې خانې څلور طرف وټاکه چې مخکې مې یادونه وکړه. بل په دې ځای کې تاسې سورټ لرئ. سورټ معنا د بې سدرې ترتیب دا مخکې دا خبرې کړي دي. دلته په دې ځای کې اوس ګورئ که موږ سره ولاړ شو دغه د سر لیکه چې کوزنې ډیلیټ کو کنټرول سی کاپی دا به زه یو ځل ډیلیټ کړم ډیلیټ کړئ. حضور ته همدا ته ماته د بي سي په اساس ترتیب که دا مخکې موږ کړي دي چې ترتیب مثلا نیم نومان د بي سي په اساس ترتیب که ګورئ که تاسو ګورئ نومان د بي سي په اساس ترتیب شول نو دا مخکې درته ویل انشاءالله په هوم ټوی کې ښه تشریح سوي دي چې څه کار کوي. بل په دې ځای کې موږ تاسو لرو ریپیټ هیډر. د ریپیټ هیډر وظیفه دا ده که غواړو چې دغه د سر لیکه داسې څپې په سر کې تکرار راولو داسې استفاده کوو. لومړی به دا حساب کوو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 کالمه لرو. کنټرول ان نوې صفحه زور ته ماته یو جدول اضافه کړ چې 10 کالمه ولري او 300 راګانې ولري اوکې که دا عنوان به کاپی کړم کنټرول سی کاپی او په دې ځای کې لرو کنټرول وی پیسټ. دا خانې ټوله سره یو ځای مرج سنټر. اوس دا عنوان موږ لیکل دی ډیزاین هر څه مور کړ چې که زه تېر دې صفحې ته راسم موږ ته نه معلومېږي دا خانه د چیش ده آیا دا د نیم ده د فادر نیم ده د چیش ده. نو که غواړو چې ورته وایي چې دغه د سر لیکه د هرې صفحې په سر کې راوله دا ما چې انتخاب کړی دي که 2 لیکي که 3 لیکي. لومړی خو به یې فټ وینډو کو نو پر ده باندې کلیک وکړئ ریپیټ هیډر راسي بیا ګورئ د هرې صفحې په سر کې دغه لیکنه راغلی ده. بل په دې ځای کې موږ لرو کنورټ
ټو ټیکس کنورټ ټو ټیکس دا معنی چې دا جدول نو وروسته که په ساده لیکنه یې راته واړو که تاسې وګورئ فرض کړئ مثلا موږ دا جدول جوړ کړ دی نور دا جدول نه دی پکار ساده لیکنه یې راته راوړله کنورټ ټیکس کې دلته یې سپریټ ټیکسټ ویت دغه لیکنه زه په چیش درته جلا کړم یعنې دا معنی چې په پاراګراف سي لکه انټر چې موږ والي پارخانه کې په دا شکل یې غواړئ یا مثلا په ټیپ چې موږ په ټیپ بټن جلا کړی غواړم په کامه یې غواړئ په کمه نښه یې غواړئ نو هره نښه ته وغواړئ ته دلته کولی سي چې راولي موږ ته چې یا دا ته په ټیپ جلا کوو اوکې که دا زموږ خانې په ټیپ بټن سره جلا سي کنټرول زید بله خبره چې پکښې کې د هغه دلته فارمولا لرو او دلته اف ایکس لیکل شوی دی اف معنا فنکشن او ایکس معنا د ایکس یعنی تابع د ایکس دلته مطلب دا دی که غواړو چې موږ تاسې یو فارمولا اجرا کړو دلته کولی سو دغه د فارمولو دپاره موږ تاسې اصلا خپله جلا پروګرام لرو چې هغه د اکسل په نامه سره دی دی په هغې کې موږ تاسې فارمولې اجرا کولی سو دلته موږ تاسې کولی سو چې فارمولې اجرا کړو اوس ګورئ که تاسو غواړئ چې دلته د خانې سره جمع کړئ پر ده باندې کلیک وکړئ دی وایي مساوي فارمولا همیشه په مساوي شروع کېږي سم جمع یې کړه چې جمع کړم لیفت چپه طرف جمع کړه اوکې که دا جمع کړه اوس که تاسې دوم جمع کوئ هغه بیا دی دوم څنګ په څنګ نه جمع کوي دی دغه لوړ قیمت 800 بیا درته راوړي 800 چې که 8000 دا راولي نو دې دپاره چې تاسې څنګ پر څنګ جمع کوئ د لاندې طرف څخه به شروع کوئ اوکې وکړئ هر خانه به جلا جلا جمع کوي ټوله پایپلاین نه جمع کېږي درته ګورئ سه وینئ هغه یوه خانه جمع کوي نو بیا تاسو به هره خانه به جلا جلا جمع کوئ در سره ټوله پایپلاین نه جمع کېږي او اوس که چیرې عمومي مجموعه راباسي عمومي مجموعه بیا درته ایستل کېږي په دې ځای کې ولاړو ته دغه ټول عمومي مجموعه درته راوباسه دی وایي اباو دغه لوړ قیمتونه جمع هغه درته جمع کېږي اوس کله تاسې غواړئ چې دا جمع کړئ دلته د نمبر فارمټ لرئ نمبر فارمټ دا معنی چې د ډالر نښه راسي فیصدي راسي د افغان د یورو نښه راسي دا معنی چې دا د ده فارمټ دی د اشاریه خواته 2 صفرونه راوله د پیسو ډالر نښه راوله کله چې تاسو وکې کوئ ګورئ دا د پیسو نښې ورسره راوستله وینئ هم د پیسو نښه ورسره راغله هم یې د اشاریه خواته 2 صفر راوسته هم یې 3 عدد تکه بندي کړل دلته کولی سو نورې فارمولې هم شته چې تاسې اجرا کولی سئ مثلا که تاسو دلته وګورئ ای بي اس مطلقه قیمت راته وښیي مثلا ایوریج اوسط راته راوباسه په دې ځای کې که تاسو ولیکئ چې مثلا ماکس معنا میکزیمم تر ټولو ورترینه معاشات وښیي په دې کې اوس تر ټولو ورترینه معاش 8023 دی دغه رقم تاسو کولی سئ مین ورته ولیکئ معنا تر ټولو کوچنی ترینه معاش راوباسه بیا تر ټولو کوچنی ترینه راباسي که تاسې ایوریج ورته ولیکئ بیا تاسو ته اوسط درته راباسي که تاسې پروډکټ ورته ولیکئ دغه لوړه دا ټول په خپل مابینځ کې سره ضربوي نو دا فارمولې زموږ ته څو ځپه نه ده اوس دا پرېږدو ځکه چې اکسل پروګرام شروع کړو دا فارمولې ټوله په هغه کې راته راځي دا د ټیبل دا خبرې سوې چې تر دا ځای مولي که تاسې راسئ په ټیبل کې ځینې شیان دلته نور هم شته نو دا خو انسرټ ټیبل و چې ټیبل اضافه کړه ډراو ټیبل دی چې زموږ فرسټ ټیبل رسمېږي دلته دا رقم رسم کړه کالمونه رسم کړه راګانې رسم کړه ټوله درته رسمېږي د هغه ټول تشریح ده بیا هم انسرټ ټیبل په دې ځای کې موږ لرو کنورټ ټیکسټ ټیبل ګورئ په دې ځای کې موږ تاسې ټیکسټ جدول درلودی جدول مو په ټیکسټ اړوي دلته که موږ ته چیرې ټیکسټ لیکلی او غواړو چې دغه ټیکسټ په جدول واړو بیا دلته کولی سو مثلا په دې ځای کې موږ سیریل نمبر ولیکئ فاصله نیم په ټی بټن مو سره جلا کړئ جاب سیلري اوور ټایم ټوټل هایر ډیټ ریمارک دا لیکنه مو کړې ده دا به زه اصلاح کوم اوس غواړو چې د دې څخه جدول جوړ کړو په جدول یې کنورټ کړو دلته راسي کنورټ ټیکسټ ټیبل
دلته موږ ته نمبر اف کالمز اته کالم جوړ ځکه 1 2 3 4 5 6 داسې حساب کی نمبر اف راز یو راځي دا فکس کالم ایډیټ اټو فیټ ټو کنټین اټو فیټ وینډو ټول می ولې سپریټ ټیکسټ اټ دا لیکنه موږ 25 جلا کړی د په ټیب مو جلا کړی او په سپیس 25 په ټیب مو جلا کړی نو بس دا جدول باندې رته بدل شو بل په دا ځای کې ایکسل سپریډ لرو د ایکسل سپریډ وظیفه دا ده چې غواړو چې موږ تاسو په ورډ کې نو د ایکسل سپریډ وظیفه دا ده چې غواړو چې په ورډ کې ایکسل پروګرام را خلاص کو د ایکسل سپریډ استفاده کو دا د لپاره چې موږ فارمولا اجرا کو مثلا په اسانۍ سره کار وکړو موږ ایکسل خلاصو غوړي د ایکسل پروګرام د چې موږ سره خلاص تاسو خپل جدول په دا ایکسل پروګرام کې جوړ کړئ د داغه نتیجه د تاسو ته په ورډ کې درته شي نو ځکه دا دی په ورډ کې هر کله چې غواړو چې بیرته ایکسل ته ولاړ شو ډبل کلیک ورکو بیا ایکسل خلاصېږي په خپل فارمولو کې تغیر راولو بیا هم دې ځای ته راځو بل په دا ځای کې کویک ټیبل لرو کویک ټیبل دا دی جوړ ټیبلان موږ ته سره کړي دي چې موږ ته د جوړو جدولو څخه شو کو استفاده وکړو په پروګرام هم جام سو دا 2019 صفحه ما اپډیټ کړي نو بس یو څه دا رقم سره واوښتي په دې خاطر سره دا رقم راغلی ونې چې دا د اپډیټ شکل ته چې واوړي بیا داسې یو شکل خپلوي نو په کویک ټیبل کې د دې د خوا څخه جوړ د جدول ډیزاینونه چې تاسو پیدا سي یو جدول جوړ کړئ اوس ما جدول نه دی زه څنګه جدول جوړ کوم فرض کړه په انتون ته شاګردان اغل چې کامیاب شوی او ناکام شوی اوس ته وخت نه بس دلته راځم دلته په انتون نوم لیکو نو شاګردان دون راغلی چې پاره رسیدون دي تبدیلی دون ورته انده یو شکل دی تاسو یو ایډیا درکې چې داسې مجموعه هم در سره بس دا جدول نو ان لله و انا الیه راجعون دا اوس موږ د ټیبل درس خدای جو چې یو سمو استفاده زنجیر کړی د الله فامان